د امریکا اعلی سفارتکار اینټي بلېنکن د نهي سه شنبه په ماښام یو کلک پیغام ورکړو. هغه په یو تهخانه کې بار یا شرابخانه کې د اوکراین د سندرو یو بینډ سره ګیټار غږولو او د راکینګ ان د فری ورلد سندره یې وویله. د سندرې وړاندې بلېنکن وویل امریکا تاسو سره ده او د نړۍ ډیره برخه تاسو سره ده او دوی نه یوازې د اوکراین لپاره بلکې د آزاد نړۍ لپاره جنگ کوي او آزاد نړۍ هم تاسو سره ده. د بلېنکن دا سفر په داسې وخت شوی چې روس د اوکراین په شمال ختیځ کې د اوکراین په دویم لوی ښار خارکیف باندې هوایی بریدونه کړي او یوه رهایشي ودانۍ یې په نښه کړې چې پکې لږ تر لږه 19 کسان ژوبل شول. د روس ځواکونو په وروستیو اونیو کې د اوکراین د پوځیانو او توپخانې د شیلونو د کمۍ نه ګټې اخیستلو سره پرمختګ کړی دی. د امریکا کانګرس لخوا د لوی ځنډ پس د اوکراین لپاره د 1.8 بلیون ډالرو امدادي پیکیج د منظورېدو وروسته اوکراین ته دا د بلېنکن لومړی سفر دی. بلېنکن اوکراینیانو ته ډاډ ورکړو چې امداد را روان دی. موږ به تاسو سره د روس د حملو په مخنیوي کې مدد کوو. دوی ته به پر تاسو حملې کول ګران وو او تور سمندر به خلاص ساتو چې تاسو خپل اقتصاد ته وده ورکړئ او نړۍ ته خوراک رسول جاری وساتئ. موږ ته معلومه ده چې وخت ډیر قیمتي دی، نو ځکه د کانګرس لخوا زموږ د امداد لوی پکیج د منظوري یو منټ وروسته صدر بایدن اوکراین ته ګوله بارود، بکتر بند ګاډي، میزایل او هوایی دفاعي نظام واسول. ایوی ماهر وی او ته اویل چې روس په موجوده وخت کې په جګړه کې برلاسه دی. They have a lot of political momentum right now because دوی وس مهال ډیر سیاسي محرکات لري، لکه د ولادیمیر پوتین بیا صدر جوړیدل د بریا ورځ. دوی پوهیږي چې د مئی او جون په میاشتو کې د روس لپاره د سکول موقع ده چې د جګړې کرخې شاته ویسي او په ځمکه حقیقت بدل کړي. To do something to push back the lines and kind of change the reality on the ground. یو بل کارپوه د دې خبرې سره اتفاق لري، خو زیاتوي چې دا خبره هم په پام کې ساتل ضروری ده چې روس د اوکراین پر ضد جګړه ګټلو ته نږدې نه دی. خو روس د بریا نه دومره لرې دی چې څومره شپږ میاشتې یا یو کال یا دوه کاله مخکې وو، او د دې مطلب چې روس لپاره سهم وي. ته دې وړاندې بلېنکن د خپل اوکراینی سیال تر څنګ د یو پخوانی پوځي لخوا جوړ شوي رستوران کې پیزا وخوړله. دا وی او ای خبریال سېنډي لپاره عابد حسېن، واشنگټن ڈی سی.